بیللی مینا نن سر ډیر عمرونه پس درې سالور کلونه پس خاپیری کلی تراغله لیونی کلی تراغله ننم هاغ شان هغوا ننم هاغ شان خستوا ننم هاغ شان خوګو خور اغلی ملمنوا د پلار کور ته یو سوش پولا د زوانی تیرو لمحولا د خدای کار د هاغ شان ته بیا د کلی په کوسو کې ناصافی مخې لراغله ویل سنگ لیونیا وخت سرنګ تیریږي ما ویل خیم خو خنیم زړه می هاغ شان خوږیږي تیر وختونه را یادیږي ستا یادونه را یادیږي دی ویل وخت سیم تیر شو تم کور ځان لا آباد کا جون په یاد خو نه تیریږي ما وی ته څنګه وایا ستا د زړه زخمونه څنګه دی وخت سرنګ تیریږي تیر وختونه در یادیږي دی وی خیمه ګلابا ژوند می ډیر خکلی تیریږي خې جامې شته خو خوراک شته خکلی کور مو دی ټول پوخ دی نه څه یره د باران شته نه څه یره د توفان شته شهزادګۍ د خپل محل یم راته هیڅوک نه یادیږي ما وی څنګه در نه هیر شو عجیبه ده نه پوهیږم ستا د خپلې خولې لوزونه ستا وعدې او قسمونه ته خو ډیره عجیبه یې ته خو ډیره نادیده یې ته خو ډیره بې وفایې دا موسکی شو وی سیاده که ریښتیا مې درته ووي ته به هم رانه خفه شې دا موسکی شو وی سیاده که ریښتیا مې درته ووي ته به هم رانه خفه شې په پردي کور کې اوسیږي په پردۍ ځمکه آبادې د پردي اسمان نه لاندې لیونۍ یې در په در یې ګریوان سرې سر به بر یې تا ازل نه بد نصیبه د غریب سړي اولاد یې ته خو ځان لې یو مزدور یې بیا په څه دومره مغرور یې زه په تا مینه نه وم زه په چا مینه نه وم تا به وی که ماته خاندې ما به تا پورې خندا کړه او که بل چاته واده شوم دغه لیک خو ازلي و بل د مور او پلار مې خوښ و پیدا شوی شهزاده و په هر څه باندې پوره و ستا نه هر څه باندې ښه دی کور یې خپل دی ښه مالدار دی د دې وخته خان اولاد دی ته خو ځان نشې ساتلی خپل کور نشې جوړولی ما د اوښکو ډکې سترګې ډکې ډکې وساتلې دا لګیا و زه روان شوم اراده مې زړه کې دا وه چې خپل ځان ایسته کې مړ کړم خودکشي وکړم فنا شم د دې ټولو خلکو هیر شم هسې بد وخت یمه تیر شم خو چې کور ته واپس راغلم او خپل کور ته په کاته شوم بس بیا پوی په ژوندانه شوم حقیقت راته معلوم شو چې هر څوک په خپل ځای ټیک دی دې جنې ته ګناه نشته خاپیرې ته ګناه نشته هر څوک ښکلی ژوندون غواړي هیرول تیر پرون غواړي زه به هم خپل ځان بدل کم زه به ټول یادونه هیر کم زه به تیر وختونه هیر کم نوی ژوند به بیا شروع کم نوی مینه به پیدا کم دا تیارې به بیا رڼا کم خور را خور ځان به راټول کم دا خپل خوږ زړه به ټکور کم د یو بل سپرلي په غېږ کې د یو بل ښکلي په نوم د بایللې مینې عزت کې د بایللې مینې عزت کې د بایللې مینې عزت کې